د آریانا نیوز درنو لیدونکو سلام. په 2024 کال کې د مطبوعاتو په برخه کې لاسته راوړنو، ستونزو او ننګونو په اړه د ځانګړې مناظرې ته ښه راغلی. مطبوعات چې په نړۍ کې د څلرمې قوې په توګه پیژندل کیږي، د ولس او حکومت ترمنځ د اړیکو په جوړولو، همدا ډول د ستونزو په راپورته کولو یا د ستونزو په مطرح کولو، همدا ډول د دې ترڅنګ د حقایقو په انعکاس کې رغنده او اساسي رول لري. دا چې په 2024 کال کې په افغانستان کې مطبوعات او خبریالان له کوم حالت سره مخامخ وه، ستونزې څه وې، ننګونې او فرصتونه څه وه، او په دې برخه کې لاسته راوړنې څه وې. په دې ځانګړې مناظره کې په همدې موضوعاتو د دې مناظرې له میلمنو سره پرې غږیږو. د دې مناظرې میلمانه دي د اطلاعات او کلتور وزارت ویان ښاغلی خبیب غفران، همدا ډول د خبریالانو د خوندیتوب د کمیټې مشر عبدالقدیم ویاړ، د آزادو خبریالانو د ټولنې مشر حجت الله مجددي، همدا ډول په تالار کې را سره د مطبوعاتو د برخې محصلین او نور میلمانه دي چې میلمنو او ټولو حاضرینو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم چې خبیب صاحب له تاسې نه وپوښتم 2024 کال د افغان رسنیو لپاره ستاسې له نظره څه ډول کال و؟ الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. په لومړي سر کې منخیل صاحب تاسو ته د آریانا نیوز ټلویزیون درنو کارکوونکو ته، راغلو محترمو میلمنو ته او همدارنګه د آریانا نیوز ټلویزیون اوریدونکو ته د افغانستان دروند او باعزته ولس ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. الله رب العالمین دې زموږ او تاسو ټول طاعت او عبادت په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي. له هغه ځایه چې تاسو په لومړي سر کې هم موضوع یاده کړه چې رسنۍ په اوسنۍ نړۍ کې خپل قوت، اعتبار او حیثیت ثابت کړی، نو افغانستان او زموږ او تاسو دغه هیواد د یو داسې استثنایي حالت نه راوتلی چې هغه د لسیزو جګړو څخه وروسته راوتلی حالت دی. همدارنګه په هیواد کې لسګونو نظریو زیږول دي د مختلفو اشغالګرانو لوري، له مختلفو داسې هیوادونو لوري چې دلته خپل اهداف پلي کوو، او همدارنګه زموږ ملت د ډیرو دردونو او کړاوونو نه راوتلی دی. موږ اسلامي امارت په مخصوص کې اطلاعات او کلتور وزارت خپل هڅه او تلاش دا کوي چې رسنیز وضعیت په داسې ډول مدیریت کړي چې دغه استثنایي حالت ته په کتو باندې موږ د رسنیو نه هغه اعظمي استفاده وکړو کوم چې د هیواد او ولس په خیر وي. یو ټکي ته غواړم اشاره وکړم غفران صاحب چې استثنایی حالت یعنی که چیرې د امارات لومړی 1-2 کاله مطرح کړو، په افغانستان کې شرایط حساس حالت کې وه، خو اوس کابو 4 کاله کېږي د اسلامي امارت. آیا اوس هم حالات زه راځم د ټولو موضوعاتو ته. مهرباني. موږ رسنیز وضعیت داسې دی چې هغه د افکارو برخه ده، چې رسنۍ په افکارو د خلکو په عامه پوهاوي کې تاثیرات پرې باسي. موږ چې کله په رسنیز ډګر کې راځو، موږ هغه د فکر او د تاثیراتو اړخې څیړو چې د پخوانه کومه څه فکریې موږ ته پاتې سوي دي، د رسنیز د ډګر خلکو فکر څنګه دی، دغه نشرات خلکو افکار کوم جهت ته بیایي، او د فکر کار چې ده هغه د 1، 2 یا 3 کلونو کار نه دی، هغه مسلسل کلونه غواړي، کم تر کمه 10 کاله، پسې 15-20 کاله، چې دغومره کلونو کې دغومره ناخوارو له امله راپاتې ذهنیتونه دا موږ کوم اړخ ته سوق کوو. دغه وضعیت ده. او راځو په 2023 کال کې، یعنی موږ او تاسو که داسې ووایو چې تیر وضعیت خو بیخي نه څیړو، د اسلامي امارت د بیا حاکمیت سره الحمدلله 2023 کال د اطلاعاتو د لاسرسۍ په موضوعاتو کې ووایو د اطلاعات و کلتور وزارت خپل پوره هڅې او تلاشونه کړي دي، یعنی د تیر کلونو په نسبت باندې ډیر ښه والی راغلی دی. که موږ د خبریالانو د حقوقي تأمین په برخه کې د امنیتي اداراتو سره د همغږي په موضوعاتو کې، د خبریالانو ستونزو او شکایتونو ته رسیدلي موضوعاتو کې، او همدارنګه دا هڅه او تلاش چې مثلا موږ څنګه وکولی شو د هیواد کې اوسنی رسنیز اقتصادي وضعیت مدیریت کړو، په دې ټولو برخو کې الحمدلله ډیر څه سوي دي. هلته وزارت کې موږ د دې لپاره مختلف هغه د منظم چوکاټونه لرو، کمیسیونونه هلته شتون لري په نشراتي او مطبوعاتي برخو کې. نو الحمدلله زه داسې ویلی سم چې اوسنی رسنیز وضعیت دا کم شرایط چې ما وړاندې کړه، ده ته په کتو باندې الحمدلله ښه دی. رسنۍ هم ډیر ښه سوي دي، هغه د هیواد اوسنی وضعیت یې درکړی، تر ډیره پورې نشرات منظم دي، او موږ خو کفایت نه کوي. موږ لا هڅه په دې کوو چې رسنیز ډګر لا معیاري کړو او لا دغه اړخ ته یې وهڅوو او هدایت یې کړو یا لارښوونه ورته وکړو یا ورسره مزل او ګام واخلو
کوم چې زموږ او تاسو یې ټولو په خیر وي. ډېره مننه کوو. ویاړ صاحب غواړم وپوښتم چې ستاسې نظره چې ځینو ټکو ته ښاغلي غفران صاحب اشاره درلودله 2024 کال د مطبوعاتو له اړخه همدومره له لاسته راوړنو ډک کال و او که نه ننګونې هم وې. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته د بحث درنو ګډونوالو ته د راز په تالار کې ناستو ملګرو ته او د ټلویزیون قدرمنو لیدونکو ته. 2024 کال که پرتله کو نظر 2023 ته او دغسې نورو کلونو ته په 2000 کې زموږ د رسنیو او د خبریالانو ستونزې یو څه په دې زیاتې وې چې تحول نوی راغلی و. حکومتي مسؤلین او دغه راز خبریالان دوی په خپلو کې ډېر مسایلو باندې نه وو سره پوه. حکومتي مسؤلین زیاتره یا یو تعداد داسې و چې هغوی د خبریالانو سره او له رسنیو سره ډېر بلد نو یا هغه اصول او هغه قوانین څه ډول باید ورسره برخورد کړي هغه مسایل مطرح وو. په هغو کال په 2000 کې نیونې مثلا د خبریالانو دغه راز خبریالانو سره د ځینې چلندونه او دغه راز د خبریالانو په تړاو ځینې مشکلات او ستونزې موجودې وې تر ډېره. له نیکه مرغه لکه څنګه چې غفران صاحب ویلې په خپله د اطلاعات کلتور وزارت په دې برخه کې ډېرې هڅې وکړې. په هغه وخت کې مجاهد صاحب خصوصا یو ځانګړی ادرس و د خبریالانو لپاره. دغه راز خپله خیرخوا صاحب او نور ملګري او نور دوستان په وزارت کې واقعا ډېرې هڅې وکړې د دغه ستونزې د هواري لپاره. دغه راز د نورو ارګانونو نورو ادارو سره د همغږۍ لپاره. تاسو په خپله خبره کې 2000 کال یادونه وکړه. هدف هم 1400 کال ده؟ 1402 تقریبا راځي. نو یعنې د اسلامي امارت د حاکمیت لومړي کال و. هلته دغه ستونزې کچه ډېره جګه وه. په 2022 کې ډېرې هڅې وسوې چې دغه ستونزې راکمې سي. همغږیانې وې او مجلسونه وو خپله د وزارت لخوا د نهادونو لخوا نه د مسایل مطرح کېدل. نیکه مرغه د همدغه هڅو په نتیجه کې د رسنیو د شکایاتو کمیسیون رامنځته سو. بیرته خپل فعالیت پیل کې چې یو ډېر واقعا یو ښه ادرس او واقعا یو ادرس و چې کم له کمه رسنۍ خبریالان او خپل حکومت په دغه ادرس ته مراجعه وکړي. کله چې رسنۍ ته خطي کې مشکل پکې موجود وي خبریال کې مشکل موجود وي حکومت وکړی چې هلته یې مطرح کړي. دغه راز که په خبریالان کومه ستونزه لري یا رسنۍ ستونزه لري تاسې د رسنیو نن و پرون څنګه ارزوئ یا کوم مهم زه راځم تفاوتونو ته همدې غواړئ ټکي چې اشاره وکړئ؟ زه همدې ټکي ته راځم. د دغه 2 کلونو 2022 کې چې کله دغه هڅې او دغه ټول د هغه د دې لپاره وسو چې دغه وضعیت بهتره سي او هغه همغږي رامنځته سي. په نتیجه کې 2023 زموږ تر ټولو بهتر کال و. په دغه کال کې د خبریالانو په وړاندې هم ستونزې کمې وې. له هغه نهادونو او هغه ادارو سره چې د خبریالانو په چارو کې مداخلې کولې هغه هم تر ډېره راکمې سوې. تر ډېره حالات را کنټرول سو. 2024 هم د همدغه 23 په دوام کې ښه و. خو وروستي 3-4 میاشتې زه هغسې نسم تعریفولی لکه څنګه چې د 2023 یا د 2024 هغه اولې میاشت یا وختونه. ولې دلیل یې څه و؟ یعنې په دغو څو میاشتو کې کوم تغیرات تاسې محسوس کړل؟ په دغه څو میاشتو کې مثلا په 3-4 وروستیو میاشتو کې موږ د څو رسنیو د تړل کېدو شاهد وو. دغه راز په رسنۍ باندې د یو لړ محدودیتونو د وضع کېدو شاهد وو. متاسفانه دغه 3-4 میاشتې ډېرې ښې نه وې. ولې په ټوله کې که د خبریالانو او د رسنۍ په وړاندې بیا هغه د چلند او د هغو سره د مراوداتو یا برخوردونو له اړخه ووینو تقریبا بیا هم دغه کچه نظر نور کلونو ته ډېره راټیټه سوې. یعنې خبریالانو سره چې کوم ډول چلند سوی هغوی نیول سوي یا هغوی سره ځینې مواردو کې ناسم چلند سوی و هغه کچه تر 2023 بیا 24 کې راکمه و. ډېره مننه کوو ویاړ صاحب. مجدد صاحب طبعا د رسنیو ترڅنګ هغه اساسي او مهمه برخه خبریالان دي چې په 2024 کال کې طبعا له ځینو ستونزو ننګونو سره مخامخ وو یا د دې ترڅنګ ښاغلي غفران ورته اشاره درلودله چې 2024 کال د خبریالانو رسنیو له اړخه له لاسته راوړنو ډک کال و. تاسې منهاج د آزادو خبریالانو د یو مسؤل په توګه باندې څومره منئ چې دا کال د خبریالانو لپاره له ستونزو خالي و؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. لومړی تاسو غفران صاحب ویاړ صاحب د تالار ګډون کوونکو او د آریانا تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم.
ما تبصره که غفران صاحب داشتن و ویار صاحب داشتن به تایید از اونا و به ادامه از زیوا یک چند مورد اضافه میکنم. بعد از اون میام در پرسش شما. ما از لحاظ محتوا نسبت به سال 2001 و 2002 2003 یک سال بسیار خوب بود برای ما. ما وقتی که تغییر آمد، ما یک نشراتی که در رسانه‌های افغانستان بود که نه تنها قابل یک قسمتش نه تنها قابل پذیرش برای نظام و امارت اسلامی که برای مردم افغانستان هم از لحاظ فرهنگی و کلتوری نبود و باید به این بازنگری میشد. بازنگری از این واقعیت رسانه افغانستان دچار یک دست پاچگی ساخته بود. تغییر مثلا پر کردن جای سریالا، جای فیلم‌ها، جای آهنگ و موسیقی، این هزینه میخواست و مدیریت میخواست و کارمند فنی میخواست که در 2 سال خصوصا سال 2024 یک سالی بود که جای از این برنامه ها را بیشتر برنامه های تعلیمی گرفت. اگر برنامه تفریحی هم است وقتی که داخل میشه، همونطور که وظیفه و رسالت رسانه است که باید بیشتر تمرکز به آموزش داشته باشه، اگر برنامه تفریحی رسانه هم که است میری دنبال میکنی جنبه آموزشی پیدا کرده. اگر هر برنامه که است، از این لحاظ ما یک سال خوبی داشتیم. از لحاظ اقتصادی ویار صاحب از آخرین روزها از بند شدن تعداد از رسانه ها یاد کردن، مگر باز ما بیشتر از اون تعدادی که بسته شد ما شاهد ایجاد رسانه ها هم بودیم که ایران ما یک قدم نیک میدانیم. مثلا یک خبرگزاری بسیار بزرگ ایجاد شد، رسانه در ارز مثل در هلمند رسانه ایجاد شد، در نورستان شد، در جایی که مثلا در پارون نورستان که در تاریخ افغانستان، خبرنگاری افغانستان، رسانه افغانستان اوجه رسانه آزاد نبود. یعنی استاسو له نظره په 2023 کال کې مطبوعاتو پرمختګ کړی که شاتګ یې کړی؟ ببینین بعض رسانه ها که بیشتر متکی به پروژه بودن، پروژه که یک تعداد بسیار محدود بود، در آخری وقتا به چالش مواجه شدن. مگر در کل وضعیتی را که ما داشتیم خصوصا از لحاظ محتوایی خوب بود، از لحاظ اقتصادی نسبت به سالهای گذشته سال خوب بود و امیدوار هستیم سال پیشروی هم سال بهتر و خوبتر باشه. در قسمت غواړم نتیجه واخلو. یعنی ستاسو په نظر باندې دا 2 موضوعات هم چې اوس مطرح کړل، که چیرې دا دواړه سره مقایسه کړو، د افغانستان رسنۍ اوس د پرمختګ په حال کې دي او که نه شاتګ یې کړی دی؟ مشخصه نتیجه ستاسو د ارزونې زه چې وایم چې د محتوا له لحاظه پرمختګ کړی دی. بله. د رسنۍ بنده شوې دی، پر ځای 2 برابر رسنۍ بیرته رامنځته شوې دی. خو دا طبیعي دی چې پرمختګ ښیي. بیا بل خواته د خبریال موضوع راځي چې زه مستقیما د هغوی مسئولیت دارم. خبرنگار اگر متاسفانه تابع وضعیت اقتصادی و پروژه رسانه است، اگر رسانه پروژه داشت، اگر پروژه بسیار کلان هم داشت، خبرنگار دونمون میاد مشخصه که در پروژه ذکر شده، دمون میایه وظیفه اجرا میکنه بدون از اینکه تضمین مسئولیت شغلی داشته باشه. وقتی که پروژه بسته شد خبرنگار کار خود از دست میده. ما شاهد از این بودیم که در آخر سال 2024 بزرگترین رسانه افغانستان 20 تا 30% قرار معلومات ما کارمند خود کاهش داد که متاسفانه یک فاجعه بود. در ولایات در دوره جمهوریت که اوج کمک‌های جامعه جهانی بود، خبرنگار بیچاره افتخاری کار میکرد. ما به یاد ندارم و یافته‌های اتحادیه ما هم نشان نمیده که بجز از 1 نفر 2 نفر که در یک رسانه اگر معاش داشته باشه، همه کسا مثلا در یک رسانه 10 نفر کار میکنن، نهایتش 1 یا 2 نفرش رسانه‌های محلی معاش میگیرن.
متباقی افتخاری کار میکنه. او امو حالت در او وقت هم بود، در سال 21 هم بود، در 22 هم بود، در 23 هم بود. او کدام تغییر نکرده. مگر در قسمت دسترسی به اطلاعات یک سلسله اقدامات شد که به نفع خبرنگار است، چون خبرنگار از هر چیز که در وقتی که بحث امتیاز و مسائل مالی و اقتصادی از اون میگذره میه بحث دسترسی به اطلاعات که رسانه از اون تغذیه میشه در کنار مسائل مالی، اقدامات بسیار مؤثر صورت گرفت. مثلا چه اقدامات ترسره شوی؟ اگر از وزارت اطلاعات فرهنگ بگیریم، ورکشاپ های بسیار مؤثر ریاست دسترسی به اطلاعات معینیت نشرات برای سخنگویا داشت. وزارت داخله یک پروگرام بسیار کلان و بسیار وسیع 4 روزه برای سخنگویای تمام جزءتام‌های خود، از سخنگویان والی ولایت‌ها شروع تا قماندانی امنیه و سایر جزءتام‌های خود گرفت. او بسیار مؤثر بود. فیدبک یا یافته‌هایی که ما داریم، حتی وزارت امر بالمعروف 2-3 نشست در مسائل چیز رهبریش داشت که یک چیز به سابقه بود. در سال 2023 که مسئولین رسانه ها مستقیم با رهبری وزارت امر بالمعروف میشینن، ساعتها میشینن و روی مسائل بحث میکنن. این نتیجهش همونطوری که ویار صاحب یا غفران صاحب گفتن نزدیک میسازه رسانه و خبرنگار با مسئولین و از سوء تفاهمات جلوگیری میشه. په ټوله کې د خبریالانو حقوق چې تاسې د آزادو خبریالانو استازیتوب کوئ تر ډېره بریده څومره تامین شوي دي په 2023 کال کې؟ متاسفانه چې دغه حقوق هیڅ وخت تامین شوی نه دی. هغه وخت چې موږ د آزادو رسنیو طرز العمل درلود چې په هغه کې در او طرز العمل در او مقرره حقوق خبرنگار یا کارمند رسانه معادل کارمند دولت بود. تمام امتیازات از رخصتی شروع تا بیمه تا تقاعد همه چیز در نظر گرفته بود. در مو وقت متاسفانه وزارت اطلاعات فرهنگ قادر به تطبیق قانون نشد. هیچ رسانه که یکی از مواد از رسانه از مقرره ای بود که قراردادهای خبرنگارا مثل کارمند وزارت اطلاعات فرهنگ در وزارت اطلاعات فرهنگ دوسیه میشه. امروز خبرنگار از پشت دروازه تلویزیون کارتش گرفته میشه، رخصت میشه. هیچ تضمین وجود نداره. وقتی که ما این وقت تضمین پیدا میکنه که حداقل اگر کل از مقررات تطبیق نمیشه، امی بندایی را که امی خبرنگار بیچاره که فقط تا وقتی که از پیشش کار گرفته میشه، شب و روز از پیشش کار گرفته میشه، هیچ وقت هم نداره که چند بجه بیا چند بجه برو، مگر در وقتی که اما ضرورت پوره شد. ما شاهد ازی هستیم که رسانه‌های خود بسیار معتبر میگیرن. معتبر میگیرن. د حقونو د خوندیتوب لپاره تاسو په خپل څه کړی؟ ما از وزارت اطلاعات فرهنگ خواستیم، بازم ما این تقاضای ما را تکرار میکنیم که در این قسمت تنها مرجعی که در گذشته نمیتونست، بارها در دوره جمهوریتی تقاضا را کردیم مگر او عاجز بودن از این کار. مگر امروز امو صلابت، اقتدار و امو امکانات را که وزارت اطلاعات فرهنگ داره، از اون میتونه که استفاده کنه، مسئولیت شغلی خبرنگار را تضمین کنه و تضمینش تطبیق مقرره طرز تاسیس رسانه‌های آزاد است. ډېره مننه کوو. له لنډې دمې وروسته بحث ته راګرځو. د مناظرې ته ښه راغلاست. غفران صاحب، دلته یو بحث چې مطرح سه هغه دا ده چې 2024 کال د خبریالانو لپاره تر یو بریده ښه کال و چې ستونزې او ننګونې هم درلودې، اما وروستیو 4 میاشتو کې دغه کال چې ښاغلي ویاړ ورته اشاره درلودله ښه نه و. ولې ستاسې له نظره؟ ویاړ صاحب چې کوم موضوع یادونه وکړه، هغه موضوع اصل کې زه باید دغه بند مشخص کړم چې هر نظام ځان ته پالیسي او اصول لري.
هر هغه ارګان، هر جوړښت، هر ساختار چې په هر اړخ کې کار کوي او فعالیت کوي چې هغه پالیسي، اصول او قوانین په نظر کې ونیسي، طبعا له ستونزو سره مخ کیږي. په دې وروستیو کې 2 ادرسونه چې کیدای سي د ویاړ صاحب اشاره هم دغه ته وي، د ځوانانو راډیو وه، د بیګم راډیو وه، همدارنګه د ارسو ټلویزیون، چې همدغه مخکې دنه چې کال ختم سي دا ټول ادرسونه بیرته خلاص سوي دي. یعنی بیرته خلاص سوي دي، سربیره پر دې چې خلاص سوي دي هغه څه نور راډیوګانې پخوانۍ ستونزې هم وي په دغه تیر کال کې. یعنی ویاړ صاحب هم کمیسیون کې موږ سره شتون لري، حضور لري، مجددي صاحب هم حضور لري. مونږ حتی دوی چې د نورستان یادونه وکړه د سوله سهار کاون غږ راډیوګانې چې هغه په کنجونو کې وي د هغوی ستونزو ته په کمیسیون کې لا رسیدګي شوی ده. همدارنګه په ډیر تعداد سره نوې رسنۍ ایجاد سوي دي په افغانستان کې، یعنی اطلاعات او کلتور وزارت لوري دوی ته هغه ورکړل سوی. او بل موضوع چې مخکې مجددي صاحب یادونه وکړه، یعنی زه دغه شی داسې وم دغه قضیه اوس لپاره ردوم بیرته په دې وروستۍ څو میاشتو کې چې اقدامات وسو هغه دوی خپلو تخطیانو له وجې وسوي، د جواز څخه د نامناسب استفادې له امله وسوي چې دغه ادرسونو کړي وي. نو هغه تعهد دوی څخه بیرته واخیستل شو، دوی به ژورنالیستیکي اصول مراعاتوي، د اسلامي امارت پالیسي مراعاتوي، د افغانستان هغه اصیل فرهنګ او کلتور چې د هغه په نظر کې نیسي. دغه نقاطو په نظر کې نیولو سره دوی بیرته فعالیت اجازه دوی ته ورکړل سوی ده. د ځوانانو راډیو هم فعال سوی، زه خپله به روز مرکې ته ورته تللی یم، د بیګم راډیو هم فعاله سوی ده، همدارنګه ارزو ټلویزیون بیرته هغه اعلان یې وکړه تاسو په جریان کې سربیره پر دې 15 نور راډیوګانې او رسنۍ وي، حتی یو لوی خبرګزاري و چې بیرته دغه او بل دغه موضوع چې مجددي صاحب یاد کړ، کوم خبرنګاران چې له دغه نورو ادرسونه رابیل سوي ول دوی بیرته په همدغه قضیې کې جذب سوي دي. لکه څه ورځې مخکې آفاق خبرګزاري مطلب په کار پیل وکړه، هلته چې زه لاړم ټول ورسره د نور رسنیو څخه راوتلي کارمندان وو، یعنی مجرب کسان ول، بیرته بدیل سازي شوی ده. اصله کې خبره دا ده، ستونزه موضوع دا ده چې مونږ څنګه کولی شو هغه حاکم رسنیز ذهنیت مونږ تغییر کړو. که حاکم رسنیز ذهنیت چې مثلا په تیر 20 کلونو کې د جنجالونو ناندریو زیږول، په دغه موضوعاتو بحث کول، رسنیز ادرسونه ګرم ساتل، ټول دغه اړخ و. او بیا که په کلتوري فرهنګي چارو کې راسو تر ډیره بریده داسې برنامې به وي که تفریحي مو د افغانستان د خلکو د فرهنګ هغه کم محتوا چې پکې و هغه پکې تر ډیره ژوبلیدله. که د موسیقي برنامې وي یا داسې وي چې مثلا انجونې په داسې شکل کې راتلي چې هغه نه د خلکو د فرهنګ او کلتور ایجابولې، نو دا ټولو مخنیوی چې سوی ده د هغه اصولو په رڼا کې، د اسلامي اساساتو په رڼا کې، د اسلامي امارت پالیسیو په رڼا کې داسې یو ذهنیت را ایجاد سوي چې ګویا دا محدودیتونه دي. دا محدودیت نه ده، زما خاص د ټولو رسنیو څخه دغه ده چې دوی داسې طراحان وګماري اوس لپاره دوی برنامې چې نوی برنامه نوی مطلب برنامې زیږوي، داسې وایي چې برنامې طرحه کوي. دا خلک د داسې خلک وي چې اوسنی وضعیت درک کړي او نوی بابونه پرانیزي په رسنیز ډګر کې. هغه داسې بابونه وي چې ځوانان پکې راونغاړي، صحیح سو، علمي خلک پکې راونغاړي، سیاسي خلک پکې راونغاړي. مثلا موږ راځو دغه سیاسي بحثونو موضوع ته که راسو، موږ سیاسي بحثونو کې د پخوا نه پاتې داسې محللین لرو چې یو تحلیلګر، تاسو رسنۍ وڅارئ، په اقتصادي موضوع کې هم دی تحلیل کوي، اقتصادي کارشناس ده، نظامي موضوع راشي هم دی تحلیل کوي، فقهي موضوع راشي هم دی تحلیل کوي. زه اوس نه پوهېږم چې دا مفتي ده، دا د اقتصادي چارو کارپوه ده، که دا د نظامي چارو کارپوه ده. دغسې یو انسان نسي کولی چې نه د اقتصادي موضوع حق ادا کړي، نه د نظامي، نه د طبي، نه د افتا یو قضیه یو یعنی حل لاره بیا د بحثونو ځنډول دي که اصلاح کول دي. ګورئ یو څه دي، موږ څو ځلې میکانیزمونه د رسنیو سره شریک کړي دي، خلکو سره منظم مجالس کړي. دلته اوس د لپاره چې دائمي دغه موضوع حل شي، میکانیزم تقریبا نهایي شوی ده او دا په لنډ ورځو کې انشاءالله دا موضوع حل کیږي. زه اوس دا وایم چې کوم موضوعات چې د ملګرو یادونه وکړه دا تر ډیره بریده حل سوی ده، اطلاعات او اساسي موضوعات حل سوي دي، رسنیو سره د همغږي مجالس بیخي زیات سوي دي، تر څو مونږ وکولی شو چې یو متقابل درک پیاوړي کړو په دغه ډګر کې موږ نوښتونه ولرو. ډېره مننه کوو. ویاړ صاحب، تاسې د خبریالانو د کمیټې د خوندیتوب د مشر په توګه باندې د دې کمیټې لاسته راوړنې څه دي او په 2024 کال کې د خبریالانو لپاره څه کړي دي؟ د کمیټې له اړخه کوم مسؤلیت ده د خبریالانو د خوندیتوب په اړه، یو خو دا د زموږ هماغه فلسفي وجود ده، موږ باید د خبریال د خوندیتوب لپاره کار وکړو. خو شرایط داسې ځینې وخت پیښیږي، اړتیا داسې پیښیږي چې تر هغې هم ته یې خوا هم باید کار وکړو. مثلا او دې ته باید داسې یو د هغه ورکړي چې مثلا څنګه کولی شي چې د غیر مستقیمه توګه د خبریال یا د رسنۍ یا د رسنۍ د کارکوونکي
هغه شغلي مسؤلیت یا فزیکي مسؤلیت دا تامین سي. مثلا موږ په تیر کال کې یوازې 40 راډیوګانو سره مالی مرسته کړې ده. هغه په دې خاطر باندې هلته خبریال او کارمند حفظ سي هغه شغلي مسؤلیت لپاره. یعنی دا صحیح ده. یو خو سړی یعنی دا راډیوګانې د سقوط په درشل کې وې چې تاسو ژغورلي؟ طبیعي ده. یو خو د سړی کله چې یو وضعیت څېړي اول هغه ستونزې حجم او څرنګوالی به د څېړي ستونزه څومره ده، دا ستونزه په کوم حد کې ده او موږ بیا څومره ورته د توانایي لرو. د ظرف و مظروف خبره ده. ستونزې ډېرې زیاتې دي. یعنې د رسنیو ستونزه له اقتصادي اړخه بیخي زیاته ده. یعنې خصوصا په ولایتونو کې حتی هغوی نسي کولی خپلو کارمندانو ته په سمه توګه هغه څنګه مناسب ده امتیازات ورکړي. هغه یو څو کسان یا انټرن په توګه یا د هغه په توګه راځي، یو څو کسان رسمي لري او په ډېر سختۍ سره دوی خپل کار ته یو ډول دوام ورکوي. ښه علتونو ته مخکې مجدي صاحب هم اشاره وکړه. مثلا ځینې رسنۍ داسې وې چې یا پروژه‌یي دغه یې درلوده، ډونران یې درلوده، یا داسې اوس ځینې تجارانو لخوا یا د چا لخوا جوړې سوي اوس هغه کسان نشته دي دلته. ډېر لاملونه بېلابېل دي د اقتصادي اړخه. خو موږ فقط د دې لپاره چې دغه رسنۍ خوندي پاتې سي او اقلا هغه سقوط نه مخه ونیول سي، دا هڅه کړې وه وکړه چې دوی خپل کار ته دوام ورکړي. صحیح ده، ستونزه ډېره لویه ده. مثلا موږ تقریبا له 2500 زیاتې رسنۍ لرو. په دې 2500 زیاتې رسنیو کې د ټولو اړتیا شته ده. دوی ټول اقتصادي ستونزو سره مخ دي، کارمندان یې، معاشونه یې، نور مسؤل. ولې زموږ هغه توان یا زموږ چې کوم د هغه د لاسه کېده همدغومره و. مثلا موږ ته چې له کوم چانر یا له کوم ادرس څخه موږ دغه مرسته ترلاسه کړې وه، هغه موږ ته د 20 او د 23 ترمنځ هغه ښودلې وه رسنۍ چې تاسو دغه حد کې کولی شئ چې مرسته وکړئ. ولې موږ ویلی چې نه، دا بسنه نه کوي، ځکه دا خو رسنۍ بې اندازې هغه دغه دي او بل په ولایتونو کې زه د 20 یا 23 رسنۍ ته څه ډول رسیدګي وکړم. موږ دغه رقم له 20 نه 40 ته پورته کړ. یو کافي اندازه دومره اندازه مرسته هم دو رسنیو سره وکړه چې هغوی اقلا هغه خپل باقیات چې لري، کوم مثلا د جواز برخه کې، د فریکونسي برخه کې، نور برخه کې کوم ستونزې چې لري اقلا هغه تامین. یعنی دغه کومک چې تاسو له دې کابو 40 رسنیو سره کړی چې دا ډېر زیات تعداد، یعنی په افغانستان کې د رسنیو وضعیت ته په کتو سره په کومو حدودو کې دا کوم انټروال ورته ورکوی سو چې یعنی که اندازه وښیي یا ووایي چې تر څونه مودې پورې دا رسنۍ په دې باندې چلېدلی سي؟ نظر دې ته د رسنیو د هغه د وضعیت ده. مثلا په تاسو په یو ولایت کې یو رسنۍ شاید د میاشتې هغه مصارف شاید تر $1000 یا کاته یا پورته داسې وي. هغه وضعیت کې چې هغوی ځان ورسره عیار کړی، یعنی میاشتني مصارف تقریبا موږ دوی ته هر یوې ته $6000 پورې تخمینا دومره دغه کړې مرسته کړې چې هغوی حد اقل کولی شي چې که هغوی سرمایه‌ګزاري وکړي. مثلا زه لاړم په سمنګانو کې مې یو راډیو سم هغه موږ ورسره مرسته کړې وکتله. هغو په همدغه پیسو باندې ځان ته سولري سیستم جوړ کړی و. هغو په دغه پیسو باندې ځان ته بله سټوډیو جوړه کړې وه. هغو د همدغه پیسو باندې سرمایه‌ګزاري کړې وي. له ځینې ورزشي فدراسیونونو دغه سره یې هغه ځایي کمیټو سره یې قراردادونه دغه کړي چې هغوی د دوی له طریقه خپل خپرونې او خپل مسابقات نشري او په مقابل کې فیس یو اندازه ورنه اخلي. یعنی دا یو ښه د خپل کار او دغه پروسس د جاري ساتلو لپاره یو ښه دغه دوی کړی سرمایه‌ګزاري کړې. تاسو خو د یوې راډیو یادونه وکولای د بېلګې په توګه چې تاسې ترې څارنه کړې وه. آیا هغه نورې راډیوګانو باندې هم څارنه کوي چې واقعا دا پیسې دوی په خپلو چارو باندې لګولي دي؟ متاسفانه دغه بیا یو دغه داسې په افغانستان کې چې اوس د څارنې او د دې د ارزونې هغه مسؤلیت او دغه بیا تر ډېره پورې حکومت موږ سره کومک وکړي. په دې باندې حکومت دغه څارنه ولري چې مثلا اوس تا پروژه اخیستې ده، تا ته دغه پیسې درکول سي او د پروژې کې زموږ یو شرط ده چې تاسې څه ډول کولی شئ چې د خپل کار جاري وساتئ او خپلو کارمندانو ته هغه څه فایده یې رسیږي څومره ده. یعنی حکومت یادونه تاسې وکوله، آیا حکومت تاسې سره په دې برخه کې هماهنګي، مرسته او همکاري کړې ده تر دې مهاله؟
د حکومت مرسته په اول کې پروژه چې له کوم ځایه پیل شوې موږ له حکومت سره همغږي درلوده او هغه هم کړې، خو دا یو شرط نه و په پروژه کې چې خامخا د بیا د دې څارنه وشي چې اوس دوی څه کړي دي، ځکه دوی ته دغه پیسې د یو لړ پروګرامونو په مقابل کې ورکول کېدې. ولې هلته یو ریکوایرمنټ په هغه کې دا و په د دوی پروپوزل کې چې تاسې څومره بیا په دې پیسو باندې کولی شئ چې خپل ځان وساتئ یا خپل کارمندان په دې باندې حمایه کړئ. دا یعنی یو غوره دغه و امتیاز و چې کله پروپوزل ته موږ نمرې ورکولو هغه به په نظر کې نیول چې مثلا دوی څومره په دې برخه کې متوجه دي او څومره د خپل دوام لپاره او دغه راز د خپلو کارمندانو دی. دا خو د رسنیو اړخ څه چې تاسو تشریح کړ چې کابو 40 رسنیو سره مو په پلازمینه ولایاتو کې مرسته کړې ده، د خبریالانو په برخه کې هم څه کړي دي؟ آیا خبریالانو سره مو هم ورته مرستې کړي دي؟ خبریالانو سره تقریبا له 2.5 پورې خبریالانو سره نقدي مرسته کړې ده. یوازې نقدي هغه څه مثلا مریضو هغه څه مثلا بل اړتیا یې درلوده هغو سره تر د دې خبریالانو هویت تثبیت و چې واقعا خبریالان دي، ځکه ډیری شکایتونه دا دي چې ځینې خیالي خبریالان یا ځینې خبریالان د واسطې په شکل باندې د خبریال په جامه کې له دغو مرستو مستفید کیږي، واصلي خبریالان پاتې وي. اصلا امکان ځکه نه لري چې موږ د هر یو کس له سره چې موږ مرسته کوو، دلته دوستان ناست دي لیدلي یو مجدي صاحب د نور، موږ اسناد غواړو، موږ دا غواړو چې مثلا د خبریال واقعا خبریال ده که نه ده، کومې رسنۍ سره یې کار کړی، بیکګراونډ یې څه ده، کار ته د رسنۍ خپله تایید شي، دغه رسنۍ نه پوښتنه کوو. بیا غیر له هغه نه دوی غیر له دې نه خپله رسنۍ تاییدوي، د اسناد وړاندې کېږي. موږ له نورو خبریالانو کم له کمه 2 کسه خبریالانو سره په هغه ولایت کې په هغه ځای کې له هغو نه هم پوښتنه وکړو چې آیا ته دغه سړی پېژنې، آیا دا خبریال و واقعا، یعنې دا له هر اړخه تر څو ثابت شوی موږ ته چې دا خبریال ده او واقعا دا سړی اړتیا لري که نه لري، پس له هغه نه بیا موږ ورسره ډېره مننه کوو. مجددي صاحب، تاسې چې په ځانګړې توګه د آزادو خبریالانو د ټولنې مشر په توګه په 2024 کال کې مو د خبریالانو لپاره څه کړي دي؟ امرخیل صاحب، یک مورد که نمیفهم شما هم چقدر میفهمین برای وضاحت میگم ایسته که اتحادیه های صنفی بیشتر متکی به حق العضویت هستند. بله. و بیشتر باید خدماتشان برای اعضای خودشان باشه، مگر ما به این اکتفا نکردیم و در این قید نماندیم. ما با وجود از که تقریبا در سال گذشته ما 98 نفر از 98 نفر حق العضویت گرفتیم، مگر خدمات ما عام بوده. ما تنها 260 مورد برای 260 نفر ورکشاپ سمینار دادیم. البته متفاوت از سمینارهای دیگری بوده که در سالیان گذشته داده شده، بیشتر تخصصی بوده. ما سال گذشته یک پروسه را برای از اینکه چطور خبرنگاری را تخصصی بکنیم آغاز کردیم و سال گذشته در آخرین ماهایش ما تمرکز ما بیشتر سر محیط زیست بود، او چیزی که بعد از جنگ یک کشور بیشتر آسیب میرسانه و در این بخش در گذشته هیچ نوع توجه نشده بود. ما در حدود 100 نفر خبرنگار تنها در بخش محیط زیستی ترنینگ دادیم که با مفاهیم و اصطلاحات و منابعی که باید بر از او بپردازن در این باید آگاهی پیدا میکردن. کار دیگه که ما در قسمت دادخواهی برای یا لابیگری برای رسانه و خبرنگار افغانستان داریم. یعنی ما هدف ما وقتی که ما برای خبرنگار جای کار پیدا کنیم خب باید رسانه حمایت شود. ما بزرگترین یا بی سابقه ترین کنفرانس که در نهادها سابقه نداره، حتی در 20 سال گذشته ما در بروکسل دایر کردیم، دونرها را همه را دعوت کردیم در اوجا به حمایت فدراسیون جهانی خبرنگارا البته. و اوجا یک ذهنیت هایی که در قبال رسانه های افغانستان بود که ما سال قبلش هم داشتیم موثر بود و این سال هم بسیار موثر بود. ما یک تعداد از افغانستان دوستایی که مسئولیت رسانه را داشتن، مجری برنامه های سیاسی بودن، در اوجا رفتن، آگاهی دادیم تا
یک ذهنیت منفی که در مورد رسانه افغانستان است و توجه و کمک برش نمیشه، باید این ذهنیت از بین بره و ما موثریتش عملا در رسانه افغانستان بله مجددي صاحب په لویو مهمو کنفرانسونو کې لکه تاسو د بروکسل د کنفرانس یادونه وکوله، کله چې د افغانستان د خبریالانو په استازیتوب باندې تاسو خلک انتخابوي چې به د کنفرانس کې برخه واخلي، د کومو معیارونو په اساس باندې مخ ته ځئ؟ ببینین امرخیل صاحب، ما در پیشتر بسیار واضح ساختم. بر ما معیار عضو ماست. ما باید تمام خدمات، چون او بر ما حق العضویت میده و ما اگر امتیازی بر ما میایه، ما اولویت باید بر زمون بتیم و اصولا هم همیست. مثلا در تلویزیون آریانا اگر یک امتیاز به سطح رسانه میایه، خب در بخش خبری بخشا، خب اول قبل از اینکه به آریانا برین، آریانا نیوز برش توجه میکنن. در این مسائل ما تفکیک نمیکنیم. ما پیشتر هم گفتم ما تبعیض نمیکنیم، مگر کسی که برای ما حق العضویت میده و پابند به عضویت ماست، ما بر از او اولویت میتیم. و یک مشکل دیگه هم در اینجا وجود داره. ببینین اگر این بحث کم فراتر ببریم، ما وقتی که 5 نفر میخوایم در یک کنفرانس بریم، اگر امی اختیار بر شما بتیم در 5000 کارمند رسانه‌ای افغانستان، با کدام میکانیزم باید پیش برین؟ و یک موضوع دیگر میخوایم اشاره کنم که از این موارد کنفرانس ها و این مسائل بوده، در دوحه بوده، دوستای ما رفتن اشتراک کردن، مگر تفاوت کار ما در چیست؟ ما کار ما پت نیست، کار ما بسیار واضح علنی است و آگاهی دهی میتیم. امیست که بیشتر ما مورد توجه قرار میگیریم. در دوحه شده، در ترکیه شده، در جای مختلف کنفرانس شده. یعنی په دې معنا که چیرې یو ورځ خبریالان یا د خبریالانو نور بنسټونه اطلاعات و فرهنګ تاسې نه یا له دې نهادونو نه د خبریالانو استازیتوب چې کوي یا ملاتړ کوي، د حساب کتاب غوښتنه وکوي، حاضر یې چې حساب کتاب لپاره وړاندې سئ یا حساب کتاب ورکوي؟ هیچ وقت از حساب فرار نداریم و کسی نمیتونم در این نظام کسی فرار کدام نمیتونه. ما این تعداد را که در کنفرانس رفتیم، وزارت اطلاعات فرهنگ در جریان است، ادارات دولتی افغانستان در جریان است، طور چیز پت نبوده. از امی اول پیش از اینکه امی پروسس ویزا و گپای از یا شروع میشه در جریان هستن، به حساب حاضر هستیم. اگر اجازه بده که پیش بریم در دیگه کار. ما بزرگترین شاید بگوین که کل کارهای شما چیز است، خواهم تو است. اگر شما تحقیق کنین جشنواره را که ما سال گذشته دایر کردیم که 21 نفر ما از ولایات مختلف افغانستان جایزه دادیم، در گذشته هم بود 1 نفر، 2 نفر، 3 نفر. مگر به این پیمانه ما اگر تحقیق کنه شما و دوستا، به این رقم یک جشنواره در گذشته در افغانستان دایر نشده. و هدف از این چیست؟ هدف از این است که خبرنگاری که زیاد کار میکنه و زیاد زحمت میکشه، مسلکی کار میکنه، رسالت خود در کار خود در نظر میگیره، صادقانه کار میکنه، اصول خبرنگاری را در نظر میگیره، او باید مکافات شود تا مثال شود برای همه. یو ستونزه دا ده چې د رسنیو د برخې اکثره کابو 80 سلنه کارمندان کوم میکانیزم باندې تاسې مخ ته ځئ په همدغو چارو باندې انتقاد کوي، نیوکه کوي، د دوی د قناعت لپاره څه لرئ؟ ببینین ما میکانیزم در مجموع در جهان همیست، معمول همیست، اعلان میشه، یک لینک گذاشته میشه، نمونه کاری خود هر کس حق داره روان کنه. اگر شما روان نکردین و بالای میکانیزم ما اعتراض میکنین، او باز قضاوت به دست خودتان. مشکل در چی بود؟ این یک چیز در گذشته یک شکلی کارا سلیقوی بود. ساختن اعتماد که حالا ما میایم که باز وقتی که اعتماد ساخته شد چی شد؟ علاقمندی به می گپا کم بود. ستونزه یو موضوع چې مطرح کیږي، ډیری دغه موضوعات که څه هم ځینې کارمندان دغه لینکونه لیږي یا تاسو سره په رابطه کیږي، نیوکه دا ده چې دلته د انډیوالۍ مسله پالل کیږي او ډیری د انډیوالۍ او شناخت په اساس باندې کسان انتخابیږي. امرخیل صاحب، یک کمیته گزینش در کابل داشتیم بله. و 8 کمیته در 8 زون داشتیم.
در 8 زون کمیته گزینش بود. اینا کسایی که نمونه کاری خود روان کردن در کمیته ها بررسی شد، بهترینایشان انتخاب شد. در این شک نیست. وقتی که بعد ما یعنی وروستی تصمیم خو تاسې نیسئ نه کمیټه؟ نه، ما نمیگیریم. امیال داورای امو دوره هم صدای مرا میشنون و امی جامعه هستن مرا میبینن و ایره قبول میکنن که ما صادقانه میگم که ما در گذشتام داخل نبودیم و در آیندام داخل نمیباشم. ببینین بین ما دو نهاد، کمیته مسئولیت و اتحادیه ژورنالیستان آزاد، رقابت میشه. ویار صاحب میبره. ما خب به خاطر از این که برای خود، چون ما هم خب یک نهاد هستم، یک دلیل خب باید بگویم. در انتخابات ها حالا 20 نفر خود کاندید میکنه، یک نفر میبره. خب طبیعی است دیگه‌اش اعتراض میکنه، شکایت میکنه، تظاهرات برپا میکنه. ما حق شکایت کسی را نمیگیرم، مگر باز یک تغییری که در این دوره این سال آوردیم. ما در مشوره به مسئولین رسانه های کابل یک مکانیزم، یک طرز العمل جور کردیم. خود از امیا داورا را تعیین کردن. داورا آمدن کار کردن. این بار تعداد تقاضا زیاد بود، چون اگر خود یعنی د انډیوالۍ موضوع تاسې ردوئ او هغه نیوکې چې په دې برخه کې کیږي چې شناخت واسطه یا انډیوالي د دې لپاره امرخیل صاحب، اگر خودت از بهترین گرداننداستی، رفیق مستی، اگر جایزه میبری، این گناه ماست. بیایم به یک چیز اعتراف کنیم که کسی که در او وقت برده امو جایگاه را داشته، امو کسی را که خودت میگی، ما تو واضح بسازمشه، او بزرگترین مناظره، یعنی تاسې قانع هستید چې حق حقدار ته رسیدلی ده؟ اجازه بده. بزرگترین مناظره را هماهنگی شکده، ام میمان دعوت کرده، ام آورده شاندش، ام سوال خود جور کرده، ام مناظره را و امو تو مناظره دمی 3 سال که اگر کسی دیگه انجام داده مهربانی کنه. بعد از او انجام داده شد آریانا نیوز هم، بهیر صاحب و احمدی صاحب، شما هم اگه مگر در او زمان بیرته تاسو ته راګرځم مجلس صاحب کور ودان امو بهترین. ډېره مننه. له لنډې دمې وروسته بحث ته راګرځو. د مناظرې ته ښه راغلاست. غواړم غفران صاحب وپوښتم چې دغه نهادونه چې په افغانستان کې د خبریالانو په استازیتوب باندې کار کوي، فعالیت کوي او د خپلو چارو په اړه باندې خپل وضاحتونه تر یو بریده وړاندې کړل، څومره ستاسې له لوري څارل کیږي او څومره د دوی له خبرو سره موافق یاستئ چې واقعا دغه خدمات وړاندې سوي دي؟ زه داسې ووایم له هغه ځایه چې مخکې ما یادونه وکړي، موږ د رسنیزو سرغړونو د ارزونې کمیسیون لرو. دغه مسایل چې دلته مطرح کیږي، د مخکې دغه بله پروژه چې کوم ویاړ صاحب یادونه وکړه، دا ټول شکایتونه هلته کمیسیون ته راغلي دي. کمیسیون ته راځي، کمیسیون دغه ټول شکایتونه څیړي. اوس لپاره ترتیب او تنظیم د دې ټولو نهادونو داسې ده چې اطلاعات و کلتور وزارت د دوی یو سکتوري وزارت ده. دوی چې هره پروژه اخلي وزارت په جریان کې اچوي. وزارت د دې ټولې پروسې نظارت کوي. څو په پروژه کې داسې یو څه ونسي چې هغه پروژه د خدای ناخواسته د خبریالانو حق وخوړلی سي. زه یو بل څه هم د خبریالانو ته وایم، کیدای سي د خبریالان داسې فکر کوي، یو ستونزه په دې هیواد کې دا د څه وخت مخکې دلته یو بل بحث کې ما تاسو سره یادونه وکړه، دوی فکر کوي چې هره ورځ گویا ډالر را روان دی دغلته. په داسې حال کې چې داسې یو څه نه په رسنیزو کې شته، نه په رسنیز نهادونو کې شته، هر څه دلته د وزارت له لورې څارل کیږي. او که چیرې داسې یو څه ستونزې سره د خبریالان مخ کیږي، داسې یو شواهد ترلاسه کوي چې هلته د وزارت لاسرسی نه ده شوی، نو د دقسې مواردو لپاره موږ هلته رسنیو سرغړونو ته رسېدنې کمیسیون لرو چې دا لکه تیر کال چې ویاړ صاحب دغه پروژه تطبیق کړی، په دغه باندې شکایت کمیسیون ته راغی چې کمیسیون کې په بحث شو، را روانې لپاره حل لاره داسې وسنجول شوه چې که چیرې تاسو کوم رسنیو ته کوئ، دغه میکانیزم کې تغیرات راوړئ، د وزارت هیئت پکې وي. لکه دا اوس چې ویاړ صاحب مجدي صاحب خبره وکړه، دغه اوس پروسه چې تیر کال د غوره خبریال پروژه وه، فکر کوم مجدي صاحب څه کال چې ده دا ټول تر څارنې لاندې ده د وزارت له لورې من حیث سکتوري ادرس، مسؤل ادرس، چې خدای ناخواسته داسې یو څه دې نشي.
نو زه بل یو څه توصیه د نورو خبرنګارانو ته لرم راځئ د قناعت یو ماده په ځان کې ومنو یعنې له میکانیزم سره موافق یاستئ چې په کوم میکانیزم کسان هر هغه میکانیزم چې زموږ وزارت لخوا ټاکل شوی موږ په دې باندې اوس لپاره اطمیناني یو کاملا یعنې تغییر هم ورکړی دغه میکانیزم ته و تیر کلونو په نسبت چې دا شکایتونه کمیسیون ته ورسېدل یعنې دا منئ چې تیر میکانیزم ستونزې درلودې تیر میکانیزم نو داسې لکه مخکې دوی چې وویلې دا پروژې وي داسې یعنې پخوا زه تاسو ته یو یعنې مسله هېڅ ووایم میکانیزم نه و موجود ګورئ د تیر ادارې په وخت کې داسې یو وضعیت حاکم و چې اطلاعات و کلتور وزارت سمدته کړی سوی و دا ټول کارونه په پروژې شکل د دغه اشغالګرانو لوري تمویلېدلې خپل اهداف یې پکې پالل یعنې مونږ که د خبریالانو ستونزو ته راسو که خبریالانو حقوق ته نارسیدګي ته راسو دغه مسؤلین د دوی د پخوا نه شکایت لري څومره بدبختي او ناخوالې چې پخوا وي هغه امارت کې اوس نسته ده دا راکم سو یو شی رسنۍ باید ومني چې د اسلامي امارت له بیا حاکمیت سره څنګه چې رسنیز ډګر کې تغییرات راغی دغه پروژې دغه پیسې چې دوی اوس انګیري دا ډېره بریده پورې کم سوي دي خو دوی ته موږ اطمینان ورکوو چې هیڅ رسنیز نهاد نشي کولی دغه بنیادونه او بنسټونه چې دوی د داسې یو تخلف وکړي چې خدای نخواسته په لویه سطحه یې د خبرنګار حق وخوړځي که چیرې داسې یو څه چې زموږ له سترګو پنهان پاتې سو او دوی اسناد پیدا کړه دوی وزارت ته مراجعه وکړي موږ سل په سلو کې دا اوس لپاره هم د دې ټولو کمیسیونو پر چارو باندې موږ خپله ګرځو دوی ملګري شاهدان دي دوی نه نظارت روان ده هره پروژه چې دوی اخلي وزارت په جریان کې اچوي تطبیق نوعیت میکانیزم یعنی اوس لپاره موږ ټول ته دا ډاډ ورکوو چې دغه پروسه تر نظارت لاندې ده که احیانا داسې یو څه دوی وموندل چې هغه نظارت نه تیر سوی و او موږ نه پاتې وو دوی دې شکایت وکړي موږ اطمینان ورکوو په کامله معنا باندې چې ډېره مننه کو کورمودان لاړ به سو تالار ته او په د ګډونوالو پوښتنې به واخلو په دې رابطه باندې غواړم چې د اول کتار کې لومړي کس ته مایک ورکوئ سلام تاسو ته درنو میلمنو ته ګرانو حضارو ته هر څوک چې د آریانا جهاني تلویزیون پردې څخه ویني د ما سوال غفران صاحب ته راجع کېږي مهرباني لنډه پوښتنه وکړئ یو څو وخت مخکې موږ یو څو سوالونه داسې راجع کړي وو چې هغه مسؤلین وو مګر یو سم جواب رانه کړل شو دوی وی چې یو مصوبه اجرا کېږي چې لکه څنګه چې خبرنګاران نیول کېدل که نه وی چې یو مصوبه تصویب کېږي چې په هغو کې قوانین یا یو منظم چوکاټ جوړېږي چې د هغو په اساس به چلند کېږي هم خبرنگار هم حکومت دواړه خواونه متاسفانه چې تر اوسه لکه چې هغه مصوبه تصویب شوې نه ده ډېره مننه او که وي هغه به څه وي مننه کو غواړم تاسې پوښتنه وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم به نام یاد خدا در قدم نخست سلام خود عرض میکنم خدمت شما و همه هممسلکای عزیزم که در تالار حضور دارن ما از آقای مجددی یک سوال من حیث کسی که عضویت در اتحادیه اینها دارم یک سوال داشتم شما به عنوان یک رئیس در اتحادیه خبرنگاران آیا تا به حال فکر کرده اید که نسل جدید خبرنگاران افغانستان در آینده به چه سرنوشت دچار خواهد شد وقتی که روی ظرفیت ما و همقطارانم به عنوان نسل جدید خبرنگار کار نمیشه ما به عنوان نسل جدید فردا چگونه میتوانیم در برابر دیوارهای سانسور مبارزه بکنیم و اون نهادی که همیشه شعارشان دفاع از خبرنگاران و آزادی بیان بوده و در برابر نقض حقوق خبرنگاران سکوت میکند آیا این خودش نشانه از خیانت به اصول آزادی بیان نیست؟ دته مایک ورکوئ که پوښتنه لږ لنډه وکوئ بسم الله الرحمن الرحیم امرالله عثمانی ام د کابل د ژورنالیزم پنځه محصل سوال مې له غفران صاحب نه دا دی چې ستاسو ټوله توجه ولې تلویزیون او رادیو ته ده چې بعضې برنامې بندیږي او تاسې هره ورځ یوټیوبرانو ته د جواز فعالیت ورکوئ او بیا یوټیوبر ځي په ښار کې ګرځي او ځکه ژورنالیزم او خپل ځان ته قانون لري اصول لري او یو یوټیوبر ځي د یو شخص حریم خصوصي حریم نقض کوي او بله پوښتنه مې دا ده له تاسو نه غفران صاحب چې دولتي ادارات ولې په نننۍ ورځ کې له یوټیوبرانو استفاده کوي ښه مثال د ترافیک ریاست دی چې ودرېږي او د خلکو خصوصي حریم د پښو لاندې کوي مننه ډېره مننه کو وخت کم ده همدغو پوښتنو ته غواړم ځواب واخلم غفران صاحب تاسو ته لومړۍ پوښتنه متوجه وه چې فکر کوم موضوع یې د رسنیو د قانون موضوع وه چې تر اوسه پورې توشیح سوی نه ده مهرباني وکړي زه تر ډېره بریده فکر کوم چې رسنیز قانون او دوی د داسې یو مصوبې یادونه وکړه چې گویا د خبرنگارانو د نیونې د مخنیوی په موخه باندې وي اما تو به یک موضوع که جلوگیری از گرفتاری خبرنگارا یا
مهم. دوی به وی چې یو قانون یا یا خط کله به چې خبریالان نیول کېدل یا به پیگرد کېدل نو دوی به د مسؤلینو دلیل دا و چې گویا سره سور خط په خود لاندې کړی یعنی د رسنیو قانون نه و موجود. قانون مشخص نه و بله، چې هدف سور د خطونه رسنیو کوم قانون یو ده. دي. مننه. نو خبر موږ ته پوښتنه ویل کېدل واخیسته. چې توشیح کېږي تر اوسه لکه چې نه دی شوی. سمه ده. مننه. د رسنیز قانون په اړه زه داسې ووایم چې لکه څنګه چې تحول راغی، وضعیت بدل شو، د نظام په سطحه په لویه کې قوانین تغییریږي، روان دی. نو مونږ ټول دغه ادعا لرو چې رسنیز ډګر ډیر پر اهمیته ډګر دی، ډیر مؤثر ډګر دی. نو دغه لا پیچلتیا لري. یو ځل موږ دغه قانون تمام کړي، علي قدر امین حفظه الله دفتر ته مو استولی مشرتابه ته، نو هغه بیا نور مو غني سازي کوي. په دې وروستیو کې یو ځل بیا مو غني سازي کړ له رسنیز وضعیت ته په کتو باندې، اوس بیا استول شوی ده. نو انشاءالله دغه موضوع تعقیب کړي چې کله د شیخ صاحب دفتر لخوا توشیح سي هغه تعقیبو. تر هغه چې دا قانون ډېره راځي، زه مننه. دغه موضوع واضح کوم، تر هغه ډېر چې کم دا ده. قانون راځي اوس پوښتنه دا پیدا کیږي چې دغه حالات څنګه مدیریت کیږي، سرې کرښې کومې دي. مونږ چې د رسنیو سره وخت په وخت مجالس لرو، ناستې لرو، هم مسؤلینو سره هم خبرنګارانو سره، دا موضوعات موږ ټول مشخص کړي دي. پخوانی قانون چې کوم دی هغه ته په کتو باندې یعنی کوم تغییرات چې راغلي هغه ټول په دې مجالسو کې موږ ورته وایو. زه مثال تاسو ته درکم، تاسو اوسنی استثنایي حالت درکوئ، اسلامي اصول به مراعات کوئ، د افغانستان د خلکو فرهنګ به مراعات کوئ، شخصي حریم وضعیت او د هیواد علیا منافع په نظر کې نیسئ د نظام. مهرباني دا په غفران ټوله صاحب نړۍ که کې دوهمې اصل ده. پوښتنې ته ځواب ورکړئ چې د ټلویزیونونو او ترڅنګ د یوټیوبرانو یادونه وکوله چې بالاخره هر څه په خپل سر باندې روان دي. یعنی زه دغه موضوع وایم دې شکایت ته رسیدګي شوی دی، بله. خو دا زمانګیره دی. څنګه رسیدګي شوی دی هغه داسې ده، نن نه بعد که هر څوک غواړي په یوټیوب چینل کې رسنیز فعالیت وکړي، داسې یو فعالیت چې هغه د رسنیو مسؤلیت ده، هغه د اطلاعات و کلتور وزارت له لوري څارل کیږي. هغه ته په داسې شرایطو موږ اجازه ورکوو چې فعالیت وکړي چې هغه یا به دی د ژورنالیزم نه فارغ وي، دغه ډګر کې کار کوي چې په اصول او معیاراتو بلد وي، او یا دا چې 2-3 کاله د یو رسنیو څخه د کاري تجربې تایید ولري. تر دغه سربیره او کوم کارمندان چې دی ټاکي دا ټول باید اصولي خلک وي چې داسې نه وي او چې هر ستونزه او تخطي مخصو همدغسې تخطیو د پالیسیو په اساس ورسره چلند کیږي. ډېره مننه. مجددي صاحب تاسو ته یو سوال متوجه و چې د افغانستان نوی نسل بالاخره د هغه لپاره کوم برخلیک، کوم سرنوشت په پلان کې نیول شوی ده، ځکه چې د تاسو د اتحادیه یا د خبریالانو د ټولنې غړي هم وو. مهرباني. به این دوست ما فکر میکنم ما از اینا در گروپی که داریم در این مسائل ما در این زمستان بحث زیاد کردیم. برای اولین بار از جمله دستاوردهایی که باید میگفتم ما گروه خبرنگار جوان ایجاد کردیم در اتحادیه و او به حمایت یا پلیسی فدراسیون جهانی است. قرار به است که ما منتظر هستیم که وقتی که فدراسیون جهانی در همه کشورها انتخابات میکنه به این بخش، ما در افغانستان هم انتخابات کنیم. ما یک مکتوب به این ارتباط به وزارت اطلاعات فرهنگ هم دادیم به ریاست نشرات. هر وقتی که انتخابات شوه، همونطور که غفران صاحب گفت، هیچ چیزی از نظر وزارت اطلاعات فرهنگ دور نیست، حتی انتخابات ما که باید از نظارت شوه. تنها چیزی را که این دوست ما در گروپی هم که ما داریم گاگای ما اوجا مسائل مطرح میکنیم، بحث میشه. باید یک سلسله برنامه‌های آموزشی را برای نسل نو می داشتیم. اینا در رخصتی زمستانی رفتن، بیشتر محصلین هستن، محصلین صنف 3 و 4 ژورنالیسم هستن. ما در گروپ هم بحث کردیم، برنامه‌های ما پیشروی داریم در صفحه فیسبوک و در خود گروپ هم اینا میبینن که تفاهمنامه با یک تعداد مراکز تعلیمی داریم که ما بر علاوه از اینکه خبرنگار در اوج درس میخوانه و یا تخفیفی که برای خبرنگار داده میشه، ما بعض سمینارهای تخصصی را که ما در سال نو پیشروی داریم با استفاده از کادرای از این پانتونا و از امکانات از این پانتونا چطور استفاده کنیم، این مسائل ما فکر میکنم یعنی د نوي نسل لپاره مشخص هغه تګلارم څه ده؟ دغه خود څه چې درته وایم خو دغه نوی نسل لپاره ده. زه ما درته وویل چې دغه ورور په خپله په جریان کې ده، دغه نور ملګري هم شته د ځوانانو برخه کې. دوی ته اول وار دی چې په افغانستان کې موږ د ځوان خبریال په نامه یو ګروپ جوړ کړی دی په اتحادیه کې، او دوی به لاره پیدا کوي. اجازه ورکړئ، دوی لاره پیدا موندي
نړیوال فدراسیون ته د ځوانانو برخې ته. او دویمه ما چې وویل چې دلته موږ 4-15 تفاهمنامې امضا کړی دی په همدغه 3-4 میاشتو کې. دا ټول شاید ټول نه یوازې چې خپل فیسبوک کې موږ نشروو، د دوی ګروپ کې اچوو. هغه هم دې دپاره همدغه ځوانانو لپاره موږ دغه تفاهمنامې امضا کړی یوازې دغه ګروپ کفایت کوي او که نه نورې برنامې هم لرئ چې کوم ګروپ هم جوړ کړی؟ فیسبوک کې موږ دا نشروو، تاسو هم وینئ، ټول ویني. دا ټول د هغه پوهنتونونو سره موږ تفاهمنامې کوو. او یو خبره شته دی، نور لاره تاسو یې. زه یو بیلګه تاسو ته وایم. زه لاړم مشرقي ته، د کابل نه لاړم. سهار 8 بجې هلته ورسېدم. د خبریالانو هغه تورخم کې چې څه ټپي خبریالان د هغوی نه مې لیدنه وکړ، فیسبوک کې مې نشر کړ. بیرته راغلم او څه تدابیر هم موږ او مسؤلیت کمیټې ورته په نظر کې نیولی دی. یعنی نقدي مرسته و کومک هغه کېږي انشاءالله. زه دا چې دا خبره موږ څنګه ورسوو، هلته د ولایت د مقام مرستیال هم راځي همدغه روغتون ته. آریانا تلویزیون، آریانا نیوز د هغه خبر نشروي. موږ چې د کابل نه دغه ټولنې وځو، زموږ نه نشروي، نو دوی څنګه خبر شي؟ یعنې تاسې خپل معلومات لیږلي، اعلامیه هم لیږلې د مطبوعاتو ته؟ نه، خو هغوی هم فیسبوک کې نشروي. یعنې تاسو مسؤلیت لرئ چې رسنیو ته یوه اعلامیه ولیږئ چې موږ دا کار وکوو، بیا وروسته مطبوعات نشروي؟ په هر صورت دا فیسبوک کې زموږ دا ټول رسنۍ یعنې دي، مطبوعات خو ټول نشي کولی خبریالان دي. چې د هر کس مشخص فیسبوک وڅاري؟ یعنې ښه دا نه ده چې اعلامیه ولیږل شي؟ دا د مطبوعات کار دا نه ده چې هر شی یو څوک ورته راوړي. که یو چیرته د یو کار د خبریال او د مطبوعات په سترګې کېږي، هغه باندې خبر جوړوي. په هر صورت نه تا چې وویل موږ خو همدغه یو فیسبوک لرو او ګروپونه لرو. ما ونه غوښته چې پوښتنه دا ده مجددي صاحب چې دا خبریالان زخمي شوله، ټپیان شوله، ستونزو سره مخامخ سه، عملا څه ورته وسول؟ هغه دارو چې وروسته له مرګه باید ورته ورسیږي که مخکې له مرګه؟ هدف دا ده د دغو اتحادونو، یعنې غوښتنه هم دا ده، تقاضا دا ده چې دوی باید په وخت باندې مرستې. موږ یو پروسه لرو په دغه برخه کې. بله، موږ د نړیوال فدراسیون کې یو صندوق لرو، په دغه برخو کې هغوی مرسته کوي. یو فرم دی، هغوی دوی د کوي، هغوی ته لیږو، هغوی ورسره مستقیم مرسته کوي. او دا کار مو کړی دی، هغوی هم په جریان کې. ډېره مننه کوم. ویاړ صاحب، او یو بل ټکي د دې پوښتنې پاتې شو. له لنډې دمې وروسته بحث ته راګرځو. د مناظرې ته ښه راغلاست. ویاړ صاحب، همدا پوښتنه تاسو ته راجع ده. خبریالان زخمي شوله، ټپیان شوله، له ستونزو سره مخامخ سوه، بالاخره څه مو سره وکوله؟ زمونږ استازي هلته 2 نفر موجود وو په ننګرهار کې. هغوی دغه د تدابیر ټول جهتونه ټول جریان یې څاره. له نیکې مرغه د هغوی تدابیر په هغه بهترینو روغتونونو کې په هلته جریان درلوده. هغوی ژوند ته اول هغه کې موږ له اوله د حادثې نه په جریان کې تر اوسه پورې چې د دوی تداوی په ښه شان روانه ده. له نړیوالو بنسټونو سره په دې اړه خبرې کړي دي. چون دفعتا لپاره یعنې دا غږ هم رسولی ده تر نړیوال بنسټونو؟ بله. او که یوازې په څارنه باندې اکتفا شوې؟ نه طبیعي ده چې دا رسیږي ټولو ته، ایمیلونه سوي دي او کوم څه ته یو ستونزه دا ده چې ډېری وخت د دې یادونه کېږي چې موږ نهادونه یادونه کوي چې موږ خبریالانو ته بالاخره د دوی غږ هم رسولی ده، دوی ته هم دا خدمات کړي دي، اما عملا د خبریال لاس ته څه نه دي ورغلي. خبریال مثلا په زخمي حالت کې ده، خبریال په سخت حالت کې ده. ګورئ، موږ په مازار کې 18 کسه خبریالان ټپیان شول. موږ د هر یو سره 3 زره ډالر مرسته کړې. 3 زره غټ رقم ده. ولې دغه سر و ساده دغه تر څو اول خو په افغانستان کې بانکي سیستم مشکلات، تر څو دا پیسې تر موږ را رسېدې، بیا تر څو موږ بیا دا انتقال، اوله خو هلته هغوی تر څو موږ ته راکولې، بیا دا را انتقالېدې. دلته بانکي سیستم نشته، هغوی موږ سره د حوالې سیستم نه مانه، بیا دې ته هم تر څو لار پیدا کوله، د یو شرکت له لارې هم دا پیسې را انتقالولې. دغه خلاص را موجود سو، دغه کومه فاصله دې کې دومره شور و ځواک جوړ سو، موږ ته والا مرسته کېده. دوی په همده مورد کې غواړم وپوښتم ویاړ صاحب چې څومره اطمینان ورکوئ چې په دغو کومکونو کې چې ځینو خبریالانو ته تاسې 3 زره ډالرو پورې یادونه وکوله، په دغو کومکونو کې شفافیت په اړه باندې څومره تضمین ورکوئ؟ شفافیت تضمین دا ده، زه په خپله ورغلم همدغه خبریالانو ته هغه ایمیل ادرس، کوم ایمیل باندې چې ما ایمیل کړی و هغه نهاد ته، او هغه بیرته ځواب راکړی، هغه څومره
پیسې چې منظور کړې وي هماغه ایمیل هغه مې ټول ورته ورکړم دغه تاسې دغه ایمیل ورسره ایمیل وکړئ تاسو ته څومره پیسې منظور شوي او څومره په دې برخه کې ډېری ولې دا د پیسو د هایپومایل او ناوړه استفاده دغه مسایل تورونه یعنې زیات مطرح کېږي دا یو د انسان یو فطرت ده چې کله مثلا زه دغه قلم اخلم تا ته در کوم دا دار مې دلته کوم کسان چې ناست وي قلم یې دته ولې ورکړم ما ته یې ولې رانکړي دا فطرت ده د انسان چې ته کله یو چا سره مرسته کوي او بل سره چې ونه سو هغه بیا 2000 خبرې جوړوي چې والا دا اوس مثلا 2500 کسانو سره ما په بېلابېله په 4 ولایتونو کې موږ مرسته کړې اوس دا خو ټول زما د تره زامن نه دي ټول زما ورونه نه دي ټول زما د کورنۍ غړي نه دي چې دا ما دوه سره مرسته کړې خو دا ټول یا هېڅ ډول کوم دغه نه ورسره لرم خو خبره چې راپور چې دا اوس هم که ته پوښتنه وکړې والا نه ده سوې موږ سره یو ستونزه یا یوه جدي پوښتنه دا مطرح کېږي چې ډېری خلک په دې باندې فکر کوي چې په دغسې مسایلو کې خپلوۍ پالل سوي دي یا ملګرتیاوې پالل سوي دي 4 ولایتونو کې زما خپلوان نشته یا مثلا خیالي خبریالان پالل سوي دي اصلا امکان نه لري کله چې دغه مرستې کېږي د دې یو ډاکومنټ کېږي او یو مالي وزارت ته او اطلاعات کلتور وزارت ته رسیږي دوی یو هغه له دوی نه نشي تېرېدلی دلته نظارت موجود د حکومت ده ډېره مننه غفران صاحب د دې لپاره چې د مناظرې نچوړ راوباسو یا بحث سره راټول کو څو مهم مسایل مطرح سوه د خبریالانو په اړه باندې د اطلاعاتو کلتور وزارت به 2025 کال د خبریالانو د رسنیو په برخه کې کوم نوښتونه رامنځته کړي کوم سهولتونه به رامنځته کړي چې بالاخره په افغانستان کې د افغانستان رسنۍ او خبریالان له شته ننګونو او ستونزو سره نه خلاص شي او بالاخره فرصتونه ورته نور هم مهیا سي انشاءالله چې را روان کال لپاره زموږ پلان د همغږۍ د مجالسو هغه ماهیت هغه فضا هغه ټول دا دی چې موږ رسنۍ د دغه شکایتي وضعیت نه وباسو چې دوی شکایت لري دوی داسې ذهنیت او اړخ ته سوق کو یا دوی سره په ګډه ګام واخلو چې هغه د رسنیو علمي کول او مؤثریت دی یعنی هر هغه برنامه چې په رسنیو کې که څه چاپي رسنۍ ده څه اخبار اسپانې دي څه غږیز ده څه تصویري ده یا که یوټیوب چینلونه دي دا ټول داسې ادرسونه وي چې که یو انسان 10 دقیقې هم ورته کړي یوه ګټه یې ترې اخیستلی که یو انسان 1 ساعت هم کړي یعنې د ګټو نه دی خالي نه وي تلاش او هڅه دا ده بلې د خبریال دا مشکل به کله حل سي چې دی په بار اړوندو ادارو یا نهادونو ته د یو غږیز کلیپ لپاره درخواست ورکوي معلومات غواړي اطلاعات غواړي اما ځنډول کېږي حتی ځینې داسې ریپورټونه دي چې په شپو باندې دغه ریپورټونه همغه یو کلیپ ته ماتلی کله به د خبریال دا مشکل حل کېږي چې بالاخره اطلاعاتو ته لاسرسی اسانه سي او اړوندې ادارې په دې مسؤلیت احساس وکړي بالکل دغه د اطلاعاتو لاسرسی موضوع ده یعنی موږ ټول رسنیو ته ډاډ دا ورکوو په دا تیر کال کې چې کوم هڅې تاسو ول دي دا بې سابقه هڅې وي چې هم په مرکز کې هم په ولایاتو کې د ټول نظام په سطحه د ټولو اسلامي امارت د امارتي اداراتو نشراتي مسؤلین ټول کېنول سوي دي د رسنیو مسؤلینو سره دوی خپلو کې همغږي کړی یعنې داسې تر اوسه نه وه سوی داسې ورته ووایم چې دا خپله یې د ښکارندوی کې را روان کال کې زموږ پلان دا ده چې اطلاعاتو ته لاسرسي برخه کې موږ حتی بیخي ستونزې ونه لرو لا هم همغږي پیاوړې کړو لا هم داسې میکانیزمونه په لاره واچوو چې د هغه له ادرسه خبریال وکولی شي چې محتوا له اړخه غني وي د موادو له اړخه حتی دا اوس دا څه وخت مخکې موږ د اداراتو له ویاندویانو سره مجلس درلو هغوی ټولو ته مې ویل چې تاسو به هر یو د دې مسؤلیت لرئ چې په را روان کال کې د خپل برخې لپاره یعنی سوژې تولیدي کوي او بیا رسنیو ته مواد په اړوندو ادارو باندې به د اطلاعاتو فرهنګ څارنه څه ډول وي چې بالاخره دوی معلوماتو ته حاضر شي آیا خبریالان به تاسو ته شکایت کوئ چې دغه برخه موږ ته معلومات نه راکوي موږ اطلاعاتو لاسرسي ریاست لرو او کدا نه بیا رسنیز برخه لرو بیا یې سرغړونې شکایت کمیسیون لرو یعنی ټول وزارت نشراتي ادرس د رسنیو خبریالانو په خدمت کې ده هر نوع شکایت چې د هر ادارې له مطبوعاتي مسؤلینو څخه لري یا کمکاریان لري دوی د همغږي وکړي موږ پوره ډاډ سره هغوی سره موضوع تعقیبو انشاءالله را روان کې ډېره مننه کوم کور مودن مجددي صاحب د راتلونکي کال لپاره به د خبریالانو آزاده ټولنه چې تاسې مشري کوئ د خبریالانو لپاره به کوم نوښتونه رامنځته کړي کوم فرصتونه به راولي او د تیر په پرتل به یې کار څومره مؤثر وي ستاسو په نظر باندې موږ هماغه څه چې آخر د کار اخر کې شروع کړی دی دغه ژورنالیزم تخصصی کول به همون شکل که غفران صاحب از برنامه‌هایی که بر رسانه ها دارن یاد کردن که باید علمی شود به همین شکل ما به چیزی که در گذشته برش پرداخته نشده به ژورنالیسم تخصصی است ما از محیط زیست براتان یاد کردم که در سال آینده ما در
4 ولایت افغانستان برای خبرنگارا برنامه داریم. به می شکل تفاهمنامه روی دست است با بخشای زراعتی، بخشای صحی و بخشای اقتصادی. ما متاسفانه خبرنگار میخواهد گزارش در مورد مسائل اقتصادی بپردازه که ما قرار معلوماتی که ما دارم 650 فابریکه ما در افغانستان داریم. مگر اگر خبرنگار از این نفهمه، از این معلومات نداشته باشه، از اصطلاحات و مفاهیم اقتصاد آگاهی نداشته باشه، منابع را نفهمه، او نمیتونه به یک خبر خوب اقتصادی بپردازه، به یک خبر خوب اگر در بخش صحی میه. مثلا ما شکایت دارم از سخنگوی وزارت صحت عامه که میگه خبرنگار می امرای ما مصاحبه میکنه مگر تخصص نداره، مفاهیم نمیفهمه، اصطلاحات نمیفهمه، اما شکلی که ایجاب میکنه باید یک برنامه صحی تهیه شود نمیتونه. گرچه یک تعداد رسانه‌ای برنامه را دارن مگر در کل رسانه افغانستان و خبرنگار افغانستان در این بخش نداره. ما در سال 2014 مشخص برنامه ما سر تخصصی از این بخش است. پیشتر ما از تفاهمنامه یاد کردم با نهادهای تحصیلی، اونا هم دمی بخش. ما تفاهمنامه تنها با ژورنالیسم نداریم، مثلا با اقتصاد داریم، با حقوق داریم، با بخشای علوم اجتماعی داریم، تا ای که با استفاده از او کادرها و از او دانشی که در پانتونا هست در ارتقای ظرفیت خبرنگارا در بخشای تخصصي استفاده ډیره مننه کو ویاړ صاحب په افغانستان کې لا هم خبریالان چې تاسو د مسؤلیت د کمیټې مشري کوئ د تاوتریخوالي سره مخامخ دي. په دې برخه کې څونه دوسیې لري یا څونه دوسیو ته رسیدګي کړې، له اطلاعات فرهنګ او نور اړوند ارګانونو سره مو د دوی موضوعات څومره څارلي او شریک کړي دي؟ د خبریالانو په وړاندې هغه کومې ستونزې سره ولاړېږي یا ځینې وخت نیول کېږي. یو خو د هغه د نوعیت په اړه زه باید ووایم. نوعیت له اړخه له نیکه مرغه د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالي پیښې که ووایو چې صفر ته رسېدلي. مثلا په تېر هغه کې حکومت کې موږ هر کال د اتو تر 12 پورې یا 15 پورې خبریالان شهیدان درلوده. دغه 3 کالو کې یا 3.5 کالو کې موږ له نیکه مرغه یوازې یو کس هغه هم چې دوه کسه لرو چې هغه په غیر مستقیم ډول یا په خپل شخصي دغه کې شهیدان شوي یا ژوند یې له لاسه ورکړی. نور داسې کوم دغه نه لرو چې هغه په ټارګېټ توګه خبریال دی ټارګېټ شوی یا د وژل شوی یا په داسې یو پیښه کې وژل شوی چې هغه جنګي یعنې تاسې دا تاییدوئ چې لا تر اوسه پورې د افغانستان په زندانونو کې خبریالان نشته؟ هغه بل اړخ ده. زه هغه دغه د نوعیت اړخ یې درته ښیم. د نوعیت له اړخه د کیفیت له اړخه واقعا دغه بیخي هغه صفر ته موږ ویلی شو رارسېدلي وو. د تاوتریخوالي برخه کې صحیح ده، دا ځینې وخت چلند به نامناسب شوی وي، ځینې وخت به تاوتریخوالی شوي، ځینې کسان به نیول شوي د لنډې مودې لپاره یا د اوږدې مودې لپاره چې هغه بیا خپل قانوني پروسیجرونه یعنې دا منئ چې د پخوا په پرتله وضعیت ښه شوی ده؟ تر ډېره تاسو دا تاییدوئ؟ تر ډېره یوازې په دې سږ کال کې په 2024 کې موږ تقریبا 25 پیښې تر تېر کاله کمې لرو د خبریالانو د نیولو او دغه راز د خبریالانو سره د ناسم چلند. خو په ټوله کې زموږ ستونزه چې هوارېږي یا د ستونزې هغه حل لاره مهمه حل لاره د قانون موجودیت ده. چې کله قانون موجود وي بیا دواړه غاړې هم حکومت او هم خبریال او رسنۍ دا ټول بیا خپل مکلفیتونه پیژني. اطلاعات او کلتور سره مثلا تاسې ناستې د قانون د تشې په رابطه باندې چې تر اوسه پورې د رسنیو قانون نه ده توشیح شوی، دا موضوعات هم شریک کړي دي؟ دا تقریبا هر د کمیسیون جلسې کې دغه کمیسیون جلسې خو له نیکه مرغه دغه د معین صاحب په بیرته راتګ سره تقریبا موږ هر هفته درلود، یوازې په روژې کې مې لا تر اوسه نه دي لرلي. هر هفته تقریبا دا موضوع راپورته کېږي، ورباندې بحث کېږي او انشاءالله چې یو ښه نتیجه ورکوي. مهرباني. یو برخه چې د خبریالانو د اطمینان لپاره ډیره مهمه ده، هغه مرجع چې باید دغه مسایل وڅېړي. یو تور ورباندې راځي. پخوا خبریالان په زندانونو کې پاتې کېدل او داسې مرجع نه و چې د هغوی تپوس وکړي. اوس تر څو چې زه تعقیبوم، هغه بله ورځ یو ناسته غفران صاحب او ملګرو سره د اطلاعات فرهنګ په وزارت کې مې درلود. اوس آخري خبره ده، اوس موضوع ځي محکمې ته. که چیرې خبریال د ملي منافع او د اسلامي ارزښتونو خلاف کوم کار کړی وي،
خو همغه هلته هم ورسره مراعات کېږي، زه ترېنه مننه کوم. او که بیا نه وي کړې همغه ساعت هغه خوشي کېږي او دا یو ښه پایله ده. ډېره مننه کوم. وروستۍ پوښتنه غواړم له غفران صاحب نه وپوښتم چې آیا د خبریالانو د غوښتلو لپاره یو واحده منبع جوړه شوې ده چې لږ تر لږه همدا یوه منبع له خبریال سره په رابطه کې اوسیږي؟ ګورئ زه مخکې دنه ډېر په لنډ ډول دغه موضوع ته تاوتریخوالي موضوع ته راځم. ټولو رسنیو ته موږ ډاډ ورکوو خبریال من حیث خبریال او د هغه پالیسیو په رڼا کې چې مجالسو کې موږ ویل دلته یادونه وسوه هیڅ کله په هیڅ نوعه باندې نه له تاوتریخوالي سره مخ کېږي نه نیول کېږي نه هیڅ. خو که چیرې یو خبریال د یو رسنۍ څخه په استفادې سره یا د ادرس څخه په استفادې سره تخطي کوي هغه هم په درجهوار ډول موږ یادونه ورته کوو، بیا ځي بیا مخ ته رختاره پورې بیا تر تعقیبه یو داسې خبریال چې بیخي ټول د حدودو نه تیر سي هلته بیا هر نظام مسؤلیت لري، نه تنها په خبریالۍ ډګر کې په هر ډګر کې هلته عدلي او قضایي ارګاونه شته، امنیتي ارګاونه شته، طبعا دا موضوع تعقیبېږي. دغه لنډه مشخصه کوم چې آیا د ټولو خبریالانو لپاره یو واحده منبع چې ده اطلاعات و فرهنګ ده او که نه نورې ادارې به هم دوی ورغواړي؟ دا د دوی ټولو واحده مرجع اطلاعات و کلتور وزارت ده او داسې رسنیز اړخونه موږ یعنې نور به یې نه غواړي له دې وروسته؟ نور د بازخواست او د ترتیب او تعقیب کار ټول اطلاعات و کلتور سره په هماهنګي ترسره کېږي. یعنې موږ تعقیبو دا څه وخت مخکې یو رسنیز ادرس و هغه موږ به بار بار تعقیب کوو چې ګورې د جواز څخه نامناسب استفاده کوي هغه ردوو چې کله موږ خپله په هیئتي ورباندې ولاړو هغه څه چې دوی تخطي کوو په عملي ډول جریان درلوده، یعنې هغه مخنیوی وسو او نورې تخطیانې چې کوم وي هلته موږ اقدامات وکړه. زه دا وایم چې دغه یوازینۍ مرجع اطلاعات و کلتور ده، خو داسې اړخونه لري رسنۍ چې هغه نور وزارتونه د همغږۍ په موخه هغوی سره ناست لري هغه د بازخواست او د پوښتنې په معنا نه ده. ډېره زیاته مننه خبیب غفران د اطلاعات و کلتور وزارت ویان، عبدالقدیم ویاړ د ژورنالستانو د خوندیتوب د کمیټې مشر او حجت الله مجددي د ازیادو خبریالانو د ټولنې مشر. همدا ډول په تالار کې له ټولو حاضرینو نه مننه. د اریانا نیوز درنو لیدونکو دا مناظره همدومره وه. تر بیا ښه وخت.